السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا ماشومی د لری نه راوسته وو د ماشوم د پوزې نوی نزی د ته وی اپیسټاکسس دا په ماشومانو کې ډیر زیات عام دی. یو طرف نه یا دواړو طرف نه ټایم په ټایم باندې بهیږي. د دې وجه دا ده چې دغه ته کې د دې پوزې په دې دیوار باندې دغه ته کې لیټلز ایریا ده او هغه کې ډیر شی رګونه راغلي دي او دغه ته کې ډیر زیات بلډ راځي. نو د دې ماشوم اکثر پوزه بندی یا پوزه وچیږي یا د ماشوم ته بار بار الرجی کیږي. نو د پوزې د دیوار چې کوم دی د منځ د سپټم دا ډرای شي وچ. نو چې دا کله وچ شي نو د ماشوم یا پوزه په تیزه باندې سون کی یا د ماشوم ګوتې پکې ووهي نو په دې وجه باندې دا وینه راماته شي. نو دا وینس بلډ دی دا ډیر زیات نه بهیږي. نو خلق ولا په سر باندې اوبه ولا چې خدا ټیک تد دا ما چې څنګه نیولې دی د قشن به ونیسي دا سافټ ایریا چې کوم دی د بون نه پکته دا نرم ایریا به د 10 منټه لپاره نیولې او سر به لږ را پکته کې چې سر ولا پکته کې نو دا کوم په وینه چې په پوزه کې الریډي پرته د قشن به کته کې کوم وینه چې په پوزه کې مړی ته تر دې چې هغه تیرې نه ځکه چې بیا به ته الټه لګي او یا به پی ټو خیر راځي یا به ته اسپایریشن وشي. نو د 10 منټه لپاره پر دقه شانتي نیولې چې پرې دې نو بیا به وینه ودرېږي. کو د دې سره ونه درېدله نو بیا به داسې چل وکړي چې ویزلین پټرولیم جلی به راواخلي او سپینه کپړه یا ګاز پیس په چرته پروتي په هغې باندې به یې ولګي یو طرف ته بل طرف ته به لږ په دې پوزه کې وردن نه کړي او پوزه به کلکه ونیسي 10 منټه لپاره. بیا به 10 منټه پس لاس پرېږدي خو دا ګاز پیس به پکې 10 منټه لپاره پروتي نو وینه به ودرېږي او کو چې فرض کړه د دې نه بعد نه ودرېږي ډاکټر له بلاړ شي ابول علاج وکړي خو په سر اوبه اچول ضرورت پکې نشته دی.